واړه کوناټي څنګه غټ کړو اوس په نوې طریقې سره په ډېرې اسانۍ سره کولی شئ چې خوند ته برابر کړي کوناټي. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې هم پرتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نوي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان وښایئ. مننه. یو ملګري پوښتنه کړې وه چې ډېر ټیم کېږي چې موږ دغه کار کوو خو دا کار هېڅ نتیجه نه ورکوي، ځکه موږ بار بار ویډیوګانې ګورو او په دې ویډیوګانو کې اکثره داسې راځي چې هېڅ فایده نه کوي. ځکه به هغه ورور ته به زه دا یو خبر وکړم چې کله هم تاسو کومه نسخه استعمالوي نو هغه نسخه تر خپل وخته پورې باید مه استعمالوي، ځکه که موږ تاسو ته وښیو چې تاسو باید تر یوې میاشتې پورې دغه نسخه استعمال کړئ نو داسې نه کېږي چې تاسو فکس هماغه یو میاشت استعمال کړي او د یوې میاشتې په دې تېرېدو سره تاسو باید دا سوچ ذهن کې ولرئ چې دا باید کوناټي یا هم هر هغه مشکل چې موږ لرو باید وشي. خو دا ممکنه خبر نه ده، ځکه دې کې سل په سلو کې هېڅکله هم داسې نه کېږي چې باید دا دېرش ورځې یا یوه میاشت پوره شي او ستاسو مشکل دې حل شي. تاسو کولی شئ د یوې میاشتې څخه واهم وئ، یعنی دوه میاشتې درې میاشتو پورې خپل دغه کار وکړئ، یعنی چې هر مشکل ستاسو بدن کې وي نو باید تاسو تر دوه میاشتو پورې دغه کار حتما وکړئ. هغه ورور ته به زه دا خبره وکړم چې که ته غواړې چې ستا د مېرمنې کوناټي غټ شي او خوند ته برابر شي نو ته کولی شئ دغه نسخه استعمال کړې. ته به داسې چل وکړې چې ته به ادرک واخلې، وچ ادرک لس ګرامه، او په تورو تیلو کې به یې پاخه کړې. کله چې تا سیکس یا کوروالی کوو د سیکس دوران کې ته کولی شئ چې د مېرمنې کوناټو څخه دا چاري ګرده ووهي، یعنی ټول هغه ځای چې د مېرمنې کوناټي پکې حسابېږي نو ته دا د شل منټه پورې مساج کولی شي. دې سره هم مېرمنې ته خوند ورکوي او هم د مېرمنې کوناټي د میاشتې په تېرېدو سره غټېږي او خوند ته برابرېږي. د کومو مېرمنو چې کوناټي ډېر واړه وي نو په دغه طریقې سره کولی شي چې خوند ته یې برابر کړي. نو خدای دې وکړي ملګرو زموږ ویډیو خوښې وي، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.